السلام علیکم دوستانو، زه ستاسو روز افران صدقې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته یو بل ماډل رسیور درښیم چې هغه رسیور ته کوډ یعنې کیلی څنګه ورته لویږي. هغه کیلی چې کوم چینل د کرکټ په وخت کې بندېږي لکه ATN چینل چې اوس بند ده، د IPL چلان ده خو دی کار نه کوي. کله چې کرکټ په ژوندۍ بڼه شروع سي نو هغه وخت رسیور کې هغه داریانا ټي وي کوم ده دا کلفیږي. بیا څنګه تاسو خلاصولی شئ؟ دا یو بل ماډل رسیور ده. د رسیور نوم ده ستارست AS 2000 ماډل دا رسیور ده. په دې کې اوس تاسو ته داریانا در پیژنم. دا ریموټ ته ریموټ مې له نږدې وکتلو نو دې ته اوس ګوره دلته سیګنل هم پره ده، کوالټي هم پره ده خو چینل کار نه کوي. اوس څه کوو موږ؟ دغه د ATN چینل ده، فریکونسي یې سمه ده 11938 او H 20500 یا 499 داسې رقم ته فریکونسي ده. یعنې دا صحیح ده. بل چینل که موږ ورتلو موږ کې کوو تلو نیو صحیح کار کوي. خو که چېرته موږ داریانا ته ورځو داریانا کار نه کوي نو بیا موږ څه کوو؟ دلته که اوس موږ چېرته زرغون بټن ووهو هغه وخت باید موږ ته کیلی راغلی وای. په ډېرو رسیورو کې په F2 په دې بټن کیلی راځي، په ډېرو کې دلته ګوټو لیکلی په هغه راځي، په ډېرو کې په دې پیج باندې راځي. نو په دې یو باندې مو اوس نه راځي نو موږ څه کوو؟ ښه نو هغه وخت باید تاسې چینل خلاص سي تاسو له چینل سره دلته ډالر علامه راسي یعنې S علامه ورباندې راسي. ښه نو هغه ډالر علامه اوس نه ورباندې راځي. موږ څه کوو؟ اول چینل ړنګوو. موږ ایډیټ بټن ورته ووهو. کله چې مې ایډیټ بټن ووهل موږ دلته یو کې ډیلیټ راته لیکل شوی ده. ښه موږ په داریانا باندې چینل ولاړ ده. موږ کوم بټن ووهو؟ یو ووهو. کله چې مې یو ووهلو یو وکیسلو نو موږ دغه د وکي بټن ورباندې ووهو. کله چې مې وکي کو دلته ضرب علامه راله نو بیا موږ چې ووهو اګزیټ ووهو. کله چې مې اګزیټ بټن ووهل دلته موږ ته یې کنسل کوئ که اوکې کوئ نو موږ یې اوکې کوو چې دا چینل ختم شي. نو د موږ داریانا شبکه ختمه شوله. اوس بیا کله چې مې داریانا شبکه ړنګه کړله بېرته داریانا شبکه ورته اچوو. څنګه یې کوو؟ د ړنګېدلو طریقه مې درته وښوله. اوس په یاد مې وي چې دغه شبکه تاسې باید هغه وخت ورته واچوئ کله چې کرکټ بند سولو، یعنې چې تاسې په داریانا شبکه باندې ډالر علامه نه ورغلې. بیا چې کله کرکټ بند سولو هغه وخت به تاسې د شبکه یې ړنګه کوئ، بېرته به یې پکې راولئ شبکه د فریکونسي له لارې. زه درته ښایم څه رقم ته یې راولئ. بعد له هغو به تاسې څه وکړئ؟ بیا به له هغو وروسته کیلي ورته واچوئ. نو مینو بټن ورته ووهو. انسټالیشن باندې اوکې کوو. کله چې مې اوکې کوو انټینا سیټینګ باندې اوکې کوو. کله چې دا مو اوکې کوو راځو فریکونسي ته. ښه دلته راځو دوم. بیا زرغون بټن ووهو ټایپ لیسټ ته ولاړ شئ. ښه موږ زرغون بټن ورته ووهو دلته رالو. اوس دلته موږ ته لیکلي دي چې تاسې نوې فریکونسي ورته واچوئ. موږ اډ ورته ووهو. بیا زرغون بټن ورته ووهو. کله چې مې دا ورته ووهل دلته موږ فریکونسي ور اچوو 11938 کاته څو ور اچوو 20500 او په ایچ کې یې پرېږدو کته کوئ یعنې اوکې کوئ. چې کله مې اوکې کړو بیا یې اوکې کوو. دلته درته دلته یې مارک کوو. اوکې مې کړله. چې کله مې مارک کړل بېرته راته یې سرچ ورکوئ په کوم بټن باندې؟ په شنو بټن باندې. شنو بټن مې ورته ووهلو سرچ ورکوو. اوکې مې کړل. دلته شبکې رالې ټولې او داریانا سره به اوس S علامه راغلي یعنې هغه ډالر علامه به اوس راغلي. ښه زموږ داریانا به چېرته راغلي؟ تر ټولو اخر ته شبکو ته تاسو ته در ښکارېږي چې S علامه اوس راغلي. نو اوس موږ څه کوو؟ کله چې په داریانا باندې اوکې وکړو موږ ته څه رړئ؟ موږ ته یعنې شبکه نه راخلاصېږي. اوس که موږ زرغون بټن ووهو کار نه کوي. که چېرته دا پیج ووهو کار نه کوي. که چېرته تاسې رسیور ګوټو ووهئ کار نه کوي. نو بیا موږ څه کوو؟ په دې رسیور کې به تاسې څه رقم ته خلاص کوئ؟ مینو بټن ووهو. انټینا سیټینګ رالو. په دې باندې کلیک کوو. اخر ته چې لیکلي EMU په دې باندې کلیک کوو. کله چې مې دا اوکې کړلو دلته درته لیکلي بیس سیټینګ نو موږ بیس ته راځو. دا مې اوکې کړلو. دا به په سر کې خو دلته ډېرې کیلي ورلوېدلې. موږ د پورته خواته ځو. کله چې پاسته ولاړو دلته کومه کیلي دغسې نه درلوېدلې. که چېرې تاسې مخکې ټرای کړې او پکې هغه ړنګه کوئ. په چش باندې ړنګېږي. په شنو بټن باندې ډیلیټ لیکلی ده په هغه باندې یې ړنګه کوئ. بېرته ستاسې نوې ور اچوئ. سور بټن ورته ووهئ. کله چې مې سور بټن ورته ووهل دلته به موږ څو ور اچوو؟ په یاد ولرئ دغه مهم ځای ده. هلته به هم کیبورډ درته لیکلی 3 اپشنه درته خلاصېږي. اوله صفحه، دومه صفحه، درېیمه صفحه. نو په اوله صفحه کې موږ چې ورکوو 0 40 او ورپسې سي دلته لیکلی دلته راوله دا ده. داسې مې کله وکړي که سي. نو اوس زموږ دغه اول سیټ اپ دا ده.
دا په چیش باندې اوکې کوو، په زیړ بټن باندې دا مې اوکې کو. دوم د خپل اتومات ډول دومه سفرال دلته موږ فریکونسي ورکوو 11.938 که چېرته بټنونه غلط ور چوول سول نو په شنه بټن باندې بیرته هغه نمبر پاکولی شي. که چېرته جوزینګ ووځي بیا له سره کېږي نو په شنه بټن یې پاکولی شي. نو که دې صحیح وګلي مشکل نشته، بیا زیړ بټن ور باندې اوکې که. کله چې اوکې کو اوس دریم اپشن خپله دریم سټپ موږ ته خلاصېږي. دریم سټپ خلاص شو، دلته موږ په اتومات ډول څه ورکوو؟ کیلي ورکوو. کیلي څو ده؟ 1 2 او 3 4 5 6 9 او ورپسې څو سي و 8 9 0 او ورپسې چې A بیا چې B B او په اخر کې چې 3. نو څه شی راغلی؟ 1 2 3 4 5 6 9 سي و 8 9 او 0 A B B او 3. نو دا کله دا کلي درته واچول بیا درته لیکلی چې زیړ بټن اوکې که. کله چې اوکې کو دلته خپله اتومات تا ته راغله سکلي ور ولوېدله دریم اخر نمبر ته راغله. نو ته بیا څه وکړه؟ بس یوازې اکزیټ بټن ووږه ځینې ووځه. دلته اوس وګورو چې موږ اریانا په اتومات ډول خلاص شوې که یا تاسو ته ښکارېږي په خپله ژوندۍ بڼه باندې او خلاص شوله. او دلته که یې چېرته اوکې کړئ نو دلته به د ډالر لامه هم سره راغلي. دوستانو تاسو ته کیبورډ لیکل کېږي، داسې نه لیکل کېږي. دلته فریکونسي ولوېږي، دلته بیس کی ور ولوېږي او دلته هغه سایډ ور ولوېږي. نو تاسو ته یوازې کیبورډ لیکلی په اول سټپ کې سایډ ورته لوېږي، په دوم سټپ کې فریکونسي ورته لوېږي او په دریم سټپ کې په اخري سټپ کې په هغه کې څه لوېږي؟ کلي ورته لوېږي، بیس کی ورته لوېږي. نو دوستانو دا یوه مکمله طریقه رسیور نوم ده ستارستฐ์نو دوستانو کوم ویډیو خوښ شوی چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، تر نورو ملګرو پورې ورسوئ. موږ کوشش کوو چې تاسو لپاره هر وخت ښایسته ویډیوګان راوړو. د سرلوړي او آباد افغانستان په هیله. الله مو مل شه.